منشياتو باندې د قوم کوکی خیر په مکمله علاقه کې ان شاء الله تعالی د مشرانو په اتفاق او اتحاد سره سخت پابندی لګیږي. خو بیا ته د قوم کوکی خیر منظور او چې قوم کوکی خیر به چې څوک په موټر سایکل گیر شي یو ضمانت نه کوي منظور وي او کوي په نو 1.5000 روپیه نو غاښتای شي دا ته منظور او منظور او صحیح جواب راکو اسی منظور ما نام حاجی نور مراز نور چکم دای د منشیاتو د مکمل د بندیدو په علاقه باندې چکم شینه امن خرابیږي هغه مخنیوي دریمه خبره دا چکم کاروباری سودی معامله وو چپاکه خلکو ته ډیر تکلیف دی هغه مکمل سودی معامله بندیدل او سابقه چکم معاملې شوی یغولا موږ نه مخکې یغولا طریقې مخبر کول چې خلک سره په تناغن ووړي پلان جو بس په خبرو باندې موږ فیصله وکړه او روان پیر ان شاء الله بیا موږ تخریص هغه په کو پخلای او عملی کورو هم شروع ان شاء الله. بس مړه ولاس لا کشمیر او بیا دیار لاس لا کشمیر نو دغلا وی سود دا ځنه خلکو دم هغه ته واپس تو چې یاره مو خو دا سه واده ګټې کړي ډیر شاینا خاص کړي کاروبار هم کړای ظالمان زور نمونه سوی وقت چونم ظالمان دور مکه طرف آنه می روان.